سرګند رازونه پوښیدا کا چې د څوک سرګند رازونه پوښیدا کا لوی محسن یې بولا ځان یې ګرویدا کا امتزاج چې د ذهنونو منتشر وي امتزاج چې د ذهنونو منتشر وي هیڅ دی یو بل که خبر فهمیدا کا مننه و یارای وته د جوړه بل صدا و یارای وته د جوړه بل صدا کوم جنا اشاره چ پدیدا کا مننه و یارای وته د جوړه بل صدا کوم جنا اشاره چ پدیدا کا چې د مخ وته ورګورم شمع هسه چې د مخ وته ورګورم شمع هسه دنمر سترګا لکه سترګې آبدیدا کا او د هغو میخې نران کټی دی وړي د هغو میخې نران کټی دی وړي په رڼا ورځ چې خوی د خوابیدا کا مکتا ده چې د خاموش همنشینی د زړه چاودون دی د خاموش همنشینی د زړه چاودون دی چې خبرې د شوهای هم سنجیدا کا او بل غزل ده چې حقایق مو د ژوند ټول پکې آسات بدل دي چې حقایق مو د ژوند ټول پکې آسات بدل دي نور وس وایم چې څه د کائنات بدل دي او دلته اوس نه غواړي جنت په دعاګانو کې څوک دلته اوس نه غواړي جنت په دعاګانو کې څوک خلق اوس امن غواړي اوس یې مناجات بدل دي په محرومۍ کې مشوې ورکه خلاګانې د ژوند په محرومۍ کې مشوې ورکه خلاګانې د ژوند غني دنیا خپلې ده بس خو ترجیحات بدل دي مننه په محرومۍ کې مشوې ورکه خلاګانې د ژوند غني دنیا خپلې ده بس خو ترجیحات بدل دي مونګه د زړونو د رښتې له تقدس بې خبر مونګه د زړونو د رښتې له تقدس بې خبر مونګه خبر یو چې د زړونو اوس جذبات بدل دي مننه او لموتریبینو به آهنګ شوا د ژوند موسیقي لموتریبینو به آهنګ شوا د ژوند موسیقي که به آهنګ شولا زکا چې آلات بدل دي مننه او مکتدا چې ارشاد که خدای مینه خطا کوي دا سړی ها غنه دی که خدای مینه خطا کوي دا سړی ها غنه دی دا خو خاموش دی لنیم یې ټول عادت بدل دی ډیر مننه.